چې خسي هم چې سلیکم غزل تر نه جوړيږي خسي هم چې سلیکم غزل تر نه جوړيږي لفظونه میرا جوړ شول ول تر نه جوړيږي اول ډېر خسړې وي خو چې مشر شي په مونږه اول ډېر خسړې وي خو چې مشر شي په مونږه لالچ په مخ واخلي او غړغل تر نه جوړيږي اول ډېر خسړې وي خو چې مشر شي په مونږه لالچ په مخ واخلي او غړغل تر نه جوړيږي چې ته راځې نو زه به خامخا درځم خبر یې خو ما ته داسې ښکاري چې بدل تر نه جوړيږي چې ته راځې نو زه به خامخا درځم خبر یې خو ماته داسې ښکاري چې بدل تر نه جوړيږي او چې ستا کوڅې ته درشمه نو شاته شاته ګورم چې ستا کوڅې ته درشم نو شاته شاته ګورم بس ډېر در نږدې کېږم نه خو بل تر نه جوړيږي او چې ستا کوڅې ته درشم نو شاته شاته ګورم بس ډېر در نږدې کېږم نه غوبل تر نه جوړيږي زما استاد زما په تربيت باندې پوخيږي چې کاڼي څوک د غره راوړي ماربل تر نه جوړيږي محبوبه په دې ملک د دې ملک څه اصول نشته محبوبه په دې ملک د دې ملک څه اصول نشته انصاف چې چرته نه وي نو ځنګل تر نه جوړيږي یو نظم به ووایم که زما د مشرانو اجازه ته صدر شي د ملګرو فرمایش ته نو نه وي هم ووایم ما سره نظم دی ټول په ټوله نظم دی ټولو ته ډالۍ وي خو زما مشر جانزیب کاکا چې د کاکا جي ته د ډالۍ وي ځکه چې په ما ډېر ګران دی خو پته ورته نشته چې ما سره خامخا څه پېښه کېږي ما سره خامخا څه پېښه کېږي زه خامخا په سلام لانجا وړم زه په خوږو تودو سړو لیږم هر څه چې لیږم رښتیا لیږم زما خبره که دروغ وخته نو په بازار کې مې د خپې سوړن کې زما خبره بسر صاحب زما خبره که دروغ وخته نو په بازار کې مې د خپې سوړن کې که دا رښتیا و او رښتیا وخته نو بیا د خپل ګریوان کې سر ښکته کې زما په ژوند باندې به درس نه کوې زما ملګرو ته به بد نه وایې لکه زما چې ویو دو ملګري دواړو پرایویټ سکول کې سبق وایو زه سرکاري سکول ته به مور بوتلمه زموږ سکولونه مخامخ وو سره خو دغه یو د تحصیلدار بچی وم او دغه بل د تعلیمدار خو دغه یو د تحصیلدار بچی وم او دغه بل د تعلیمدار بچی وم مونږ اکثر نیمه چوټې کې بخر درې واړه یو بل سره کېناستلو دی بچې د سکول نه را بخر شو کله ځان له دوکان کې به برګر واغستو زه به د دواړو مینځ کې وږی ناست وم ما به اکثر دغسې سوچ کولو چې دغه کم د تحصیلدار بچی دی نو دا بچی خو د مالدار بچی دی دو خو د یو ځمکه د بل په نوم کې د یو نمبر په بل پسې وخیږي دی خو د یو ځمکه د بل په نوم کې د یو نمبر په بل پسې وخیږي په مټو مټو ریښوتونه اخلي دی خو د یو ځمکه د بل په نوم کې د یو نمبر په بل پسې وخیږي په موټو موټو رشوتونه اخلي څوک ورله پټې کمیشنې ورکوي څوک ورله پټې کمیشنې ورکوي دی چې برګر نه خوري څه به خوري ښه او د دې بل پلار خو تاړه په تاړه او د دې بل پلار خو تاړه په تاړه د ملکانو په حجره کې ناست وي د خان پیسې د تاڼېدار پیسې وي که داسې نورې پیسې هم څوک ویشي دی به ځان له غټه برخه نیسي او د دیبل پلار خو تاړه په تاړه د ملکانو په حجره کې ناست وي د خان پیسې د تاڼېدار پیسې وي که داسې نورې پیسې هم څوک ویشي دی به ځان له غټه برخه نیسي د سپایي سل د ده پنځه سوه وي د سپایي سل د ده پنځه سوه وي ولې چې دا خو تاڼېدار دی که نه دی چې برګر نه خوري نو څه به خوري ښه ځکه بی پلار زه برګر نه غواړم نه غواړم نه غواړم زه برګر نه غواړم نه غواړم نه غواړم ځکه بیا پلاره یم نو یم دی که نه محبوب تلوږې مرم نو مرم دی که نه د ارمانور کې ځان سېزم دی که نه که غریب یم نو بس یم دی که نه که غریب یم نو بس یم دی که نه